2025 کې چې زمیندار څه کوم ظلم وشو نو هغه اړو دغه نشي کېدی او هغه ذمهدارو خلکو هغه څه ظلم وشو داسې کار وشو چې دوی موږ باندې غنم وکرل ویې چېرې تاسو نه به موږ را غنم ولرو تخم دپاره چې تخم دپاره موږ غنم تیار کړه پروس کال په 2025 کې نو چې کله د غنمو د کار وخت راغی نو دوی ته موږ ورته وویل چې موږ نه دا غنم والئ ویل چېرې موږ سره ټول تخم پروت دی او نوی تخم چې کوم دی نو موږ تاسو اخیستو نه نو دوی ته بیا دا خبره ما وکړه چې تاسو ټول تخم دی دا هم ټسټ کړی دی که نه دوی ویل چې او ټسټ کړی یم دی هغه تخم هغه 7 بورۍ غنم چې ورکړل په مردان کې په یو ځای بل ځای کې هغه غنم چې د سره یو دانه هم راونه ختله نو اوس چې کوم دی موږ سټینډینګ کمیټۍ په صوبایي اسمبلۍ کې 2 اجلاسه په دې خبره وشو چې یو طرف ته خو تاسو زمیندار له دا تاوان ورکوئ خو بل طرف ته ذمهدارو خلکو دا نقصان دا وکړو نقصان یې دا وکړو چې یو طرف ته چې اټک بند او اټک آزاد او بل طرف ته هم دا دی چې ذمهدارو خلکو دا تخم ورکړو او هغه تخم نو د هغه زمیندارو نه هم تپوس وکړئ خو د ملک هم څومره نقصان وکړي زما خو وکړو 50,000 روپۍ کړ ما ته نقصان راورسېده خو فصل مې هم خطا شو او دویم دا دی چې د ملک یې څومره نقصان چې 7,000 منه غنم ورکړي او هغه غنم خطا شي نو د زمیندارو یې دغه نقصان وکړو نو دا د دې نااهله حکمرانانو دا کار دی چې دوی تپوس قدرې نه کوي چې ما ورته ویل چې دا غنم هم ټسټ کړي دي تاسو ټول تخم ورکوئ او ویل چا ټسټ کړي دي او د هغې د پاسه 7,000 منه غنم راونه ختل او هغه زمیندار هم تباه کړ او بلکې هم تباه نو نن یو اجلاس وشو او په هغه اجلاس کې صرف 1 روپۍ سیوا کړه د کیلو په سره پروس کال 719 او سږکال 720 نو آیا په دې اخراجاتو کې 1 روپۍ راغلې ده اضافه چې د خاورې په بورۍ کې خو 3.5 اضافه راله دغسې په خوراک کې دغسې چې کوم دی په ډیزلو کې دغسې د بجلۍ په بیل کې دغسې په لرګو کې دغسې د پټي په اجاره کې او د تماکو په ریټ کې 1 روپۍ اضافه و دغسې هم ماته قابل قبول دی خو چې د دې ملک او د دې صوبې د خیر دپاره دوی خبره وکړي نو په دې سړک دپاره دې کښېني ماته منظوره ده خو چې دا ده چې دی هلته راغونډ شي او زندهباد او د مرتباد چغې وایي نو ماته او غریب سړي ته څه پیدا ده چې دلته ګیس نشته بجلي نشته مهنګۍ طوفان را روان دی تعلیم نشته صحت نشته نو دا د دې لپاره که دی پرې سړک کښېني او د زمیندارو د دې ملک د پیدې لپاره یو خبرو کښې نو موږ ته قابل قبول ده لیکن دنده ناست او ته په خدای سایقینو کې داسې خبرې کېدي چې د سره د هغه دې سره تعلق نه لرله چې کومه موضوع وه چې کوم هم د غنم را سټینډینګ کمیټې دې لپاره دا اجلاس و نن زمونږ بیا دا فارم سروسز چې دی نو په دې باندې په دغسې GD دغه نه دی د اګریکلچر مخ چې کوم دی هغه څه دا پروګرام و نو په هغې کې هم دا خبره وکړي چې دلته کباړ پروت دی په فارم سروسز کې یوه د کار نشته نه تخم ورکولی شي زما په ضلع چارسده کې 14.5 ممبرشپ دی 14,500 ممبرشپ دی 1 کروڑ روپۍ دوی سره زموږ پرتې دي نو او 1 کروڑ د حکومت دی نو پکار چې د 2 کروڑ دې تخم راوړي او مهینې زمیندار له ورکړي د 2 کروڑ خاوره راوړي په کم ریټه زمیندار له ورکړي خو هېڅ هم نشته پر انعام بس ملک یې چلېږي نه د زراعت والا نه څه پیدا شته او نه د بل چا نشته